سلامونه ټولو ته. زه خو راغلی د بونیر نه یم، خو یمه د صوابۍ. شعرونه راته وایمه چې ټول امیدونه مې په یو دوه کې حیران ولاړ دي. ټول امیدونه مې په یو دوه کې حیران ولاړ دي، د دښمنانو په سپونو کې یاران ولاړ دي. ټول امیدونه مې په یو دوه کې حیران ولاړ دي، د دښمنانو په سپونو کې یاران ولاړ دي. مخ دې زمنګ د پښتونخوا د زمرودو غر دی، مخ دې زمنګ د پښتونخوا د زمرودو غر دی. دا تورې زلفې په څوکۍ ته پنجابیان ولاړ دي. مخ دې زمنګ د پښتونخوا د زمرودو غر دی. دا تورې زلفې په څوکۍ ته پنجابیان ولاړ دي. بدل د هر چا د جوسی رنگ دے، بدل د هر چا د جوسی رنگ دے. او زما د رنگ په شان د شپې رنگ دے، زما دی تور رنگ په سیول خان دے. ظالمه تو خود کعبه رنگ دے. بدل د هر چا د جوسی رنگ دے، او زما د رنگ په شان د شپې رنگ دے. او زما دی تور رنگ په سیول خان دے، ظالمه تو خود کعبه رنگ دے. او دروازی سرا ترغاڑے دروازے، دروازی سرا ترغاڑے دروازے. تدچا پغم کی جاڑے دروازے، برابر دیم پغم باندھے شریک روان. کنڈر باندھے ولاڑے دروازے. او دروازے ٹول خار کی خخی سپا کڑم، او دش پہ دیوینو نجامے سپا کڑم. دروازے ټول خار کی خخی صفا کړم، او د شپې د وینو نه جامې صفا کړم. بهر بدن می په اوبو صفا شي، او دننه زړه می په توبې صفا کړم. بهر بدن می په اوبو صفا شي، دننه زړه می په توبې صفا کړم. زما صادر دې په بارودو ګندا، مخ په زستا په لپټي صفا کړم. زما صادر دے پا بارودو گندا، مخ پا زستا پا لپٹی سپا کرم. چه مخامخ آغی تاو درے گما، چه مخامخ آغی تاو درے گما. زو دلاسونو کر خیخی سپا کرم، چه مخامخ آغی تاو درے گما. زو دلاسونو کر خیخی سپا کرم. درمانا منو جی مربانی، درمانا تو رنگ د مخ نه بدلیږي، زکه هر څومره آینې صفا کړم. او یو څو چې پاتې دي مرغۍ د دې ښکار هم کیدی شي، یو څو چې پاتې دي مرغۍ د دې ښکار هم کیدی شي. څنګه چې زه یمه تنها، دا چنار هم کیدی شي. یو څو چې پاتې دي مرغۍ د دې ښکار هم کیدی شي. څنګه چې زه یمه تنها، دا چنار هم کیدی شي. کس جائزو نو په قبر اعتراض دے زما، کس جائزو نو په قبر اعتراض دے زما. په ما پسې د غزمت کې هزارون کې دی شي مننه. کس جائزو نو په قبر اعتراض دے زما، په ما پسې د غزمت کې هزارون کې دی شي. ضروری نه ده چې لازم دی بی وفا وي هغه، ضروری نه ده چې لازم دی بی وفا وي هغه. د محبت نه ضروری بل سکارون کې دی شي مننه. ضروری نه ده چې لازم دی بی وفا وي هغه، د محبت نه ضروری بل سکار هم کیدی شي. ما سره مکه واده ګورې خپیمانه بشي، ما سره مکه واده ګورې خپیمانه بشي. دا انتظار دی د ټول ژوند، انتظار هم کیدی شي. او په نه راتلو یې زه خپل ځان له جوازونه ګورم، پنه راتلو یې زه خپل ځان له جوازونه ګورم. ورکړ مزله له تسلی چې بیمار هم کېدی شي، پنه راتلو یې زه خپل ځان له جوازونه ګورم. ورکړ مزله له تسلی چې بیمار هم کېدی شي. ما ته را ګور او چینار نکړه چاپیر لاسونه، ما سره ستا د مینې داسې اظهار هم کېدی شي. ما ته را ګور او چینار نکړه چاپیر لاسونه، ما سره ستا د مینې داسې اظهار هم کېدی شي. د لږ ساعت دا خوشحالي درمانه بده نه ده، لکه د یار په شان چې ښکاري غبار هم کېدی شي. یو څو شعرونه اخیری بس، چې ګونګ ولاړ دی، هم حال زما په شان دی.
گنگولار دے ہمیں حال زما پشان دے ز دیوال یم کو دیوال زما پشان دے اے درمان ز پزڑ باندھی یوسف یم کو پرنگ شونو بلال زما پشان دے دیرمان